بذنب خطايا إلى الرحمن ربهم عليهم حين تلقاهم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. قال الله عز وجل فيما يحكي عن قول إبليس عليه اللعنة ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. د ګناونو کبیره او سلسله بیانېږي. نن یو بل ګنای کبیره مونږ بیانو. مخکې نه د تمهید په طور باندې ویو چې زمونږ دین اسلام د په خیر خواهی باندې بنا دی. انبیاء علیهم الصلاۃ والسلام څومره چې راغلي و هغوی د خپل قوم دپاره خیر لټولی دی. هر یو نبی به خپل قوم ته وی زه ستاسو دپاره خیر خوایم. او نبی صلی الله علیه وسلم د خپل امت هم دا ویلي الدین و النصیحه. دین د خالص خیر خواهی ده. خیر خواهی څه ته ویلې کی؟ چاته خیر رسول او د خیر اراده کول. دې ته نصیحت ویلې کی او دې ته خیر خواهی ویلې کی. د جمعې په ورځ د علما بیانات کوي. اکثر علما او دغه ذهن وي دغه فکر وي او سوچ هم کوي چې داسې کومه یو موضوع اختیار کو چې پای کې د خلکو ته خیر ورسیږي د خلکو ته څه فایده ورسیږي او د الله سره تعلق جوړ شي. کم سړی چې هغه د قوم خیر نه لټوي کم عالم د خپل ملګرو او د خپل اوریدونکو خیر نه لټوي د ده په خبره کې به چرته اثر هم نه وي او دنه به چاته خیر هم ونه رسیږي ځکه دی اراده نه لري. کم سړی چې تقریر کوي تنقید برائے تنقید دا به تقریر کې به خیر نه وي او کله چې څوک د دې خلکو د خیر اراده لري او دای خیالي چې د دې قوم د دې خلکو د هغې تربیت ښه وکړلی شي د دې خلکو د خپل الله سره تعلق جوړ شي نو ان شاء الله تعالی د هغې اثر هم بیا ډېر وي. الله رب العالمین دی زمنګ در ټول او نیتونه خالص کی منکی دی الله اخلاص پیدا کی تدی قوم او تدی خلق و خیر خوان دی الله مون جوړ کی. دام یاد لری چکلا یو مقرر یو خطیب اخد بکی نو دا مثال ډاکټر دی. ډاکټر چی نو هغه مریض چکلا تشخیص کوي دا ټیسټونه دا ایکس رے گانې وغیرہ پای کی دا ڈاکٹر دی بیمار ته دا مرض خی چې تا کی دا مرض دی دا مریض پاغی باندې خوشحالی کی خپکی کی پینا او زر مارا مرض تشخیص وشوئی نبی دا غی دا علاج کوشش هم کوي او ڈاکٹر هم ولا علاج کوي دورماو دا غی مثال هم دغه طبیب دی خلکو ته مرض خی او علاج یې متخی خو بیا د خلکو خپله خوښه ده لکه څنګه چې ډاکټر بیمار ته دوایا نیولې کی نو بیا د هغه خپله خوښه ده چې په کور کې هغه خوري او که داسې پرېږدي او که چېرته خوړلته ورارته ده خپله خوښه ده. دا کسان غرض دا ټولو علمای او د ټولو خطیبان وي زمنګ مغرض بدل تدای چې د خپل ملګرو د هغه اصلاح او کلیشي او د هغه د الله سره تعلق جوړ شي.
په دې وڅو خپکی کنه چاره دا موضوع ور اختیار کړې شو دا ولی اختیار کړې شو موږ کو د ګناونه کبیره او چې کوم سلسله دا شروع کړې دا جو کله پکې و مخې تراځي کله بل مخې تراځي ټول بیانو هر غرض پر موضوع لرازم نن زمنګا موضوع دا بل ګنای کبیره خدا هم یاد لري مخکې یو بل خبره نه پاتې شو کله چې یو سړی کې یو ګنا یو غلطي وي نو بل کس تفاردا حق نشتره چې هغه غتا او بد نظر باندې وګوري یا غدا تنقیس او دغیس پکاواله کوي ولی یاد کرے ګوره یو حدیث کې دا راغلی دا د مفهوم نه معلومیږي څوک چې چاته په یو ګنا باندې پیغور ورکړي الله ودا سټیم راولی دا سړی ودی دی ګنا نه خلاصي خدا کس چې دا کم پیغور ورکړي دا په کې پخپل مبتلا شي لہذا منگ چیور منہ پخل گنا انگاری ہو پچا کی بھائی وہ گنائی چا کی بل گنائی وزنی گنا دی سی چاخ کار دی او آگا ڈر وقت پوری سڑی سرور سرائی منگا نن چکا موضوع بیان ہو اگر ناشنا موضوع نمک کے بیانات ہم شیوی دی خدا میں تم ہی خبر ہے اوکلی اس نو چھ دبازی ملگور دائی عزت اس تکلیف سے درد ورسی گی واللہ العظیم د تکلیف د درد د خفغان پر طرز بانے منگا خبر نہ کہو صرف اور صرف د خیر خواہی پر بنیاد بانے اور خپل اللہ دے پارے بیان ہو چھ دخل کو اصلاح ہوئی شی موضوع زمنگا بل گنائی کے بردا حلق اللحیہ گرا خرول دا گنائی کبیرا دا دی موضوع بانے من مختصر انداز بانے بحث کو خو خبر دا اسلام پنیت بانے ٹول ملگری آوری اللہ رب العالمین چکلا آدم علیہ الصلات والسلام اغا پیدا کا ملائکو تا پا سجدہ کلم او بیا ٹول ملائکو تا ویرے شو چپائی کی پدا گا ٹیم کی ابلیسم داخلو اغا تا ویرے شو چی تا سجدہ ہو کا اغای انکارو کو اللہ رب العالمین دا اغا دا برا اسمان راکس کو اغا ٹیم کی اغای اعلان کلیو اللہ رب العالمین تے مخامخ دا خبر کلیوی دائیو تویریو چوال اضلنہم زبدا استا بندگان دا گمراکم ول امنینہم زبدیت امیدنم ورکم ول آمرنہم زبدیت حکم وکم فلیبتکن آذان الانعام دی بعد پر سارو داغی گگر بکٹ کی دا شرف پتور بانے ول آمرنہم زبدیت خودنکم زبدیت امر کم فلیغیرن خلق اللہ دی بل اللہ خلق دلال دین اللہ پیدائش کو بدل کی وما یتخذ الشیطان ولیا اللہ رب العالمین دا خپل فیصله باندې خپل یو خبر مرتب کئ وما یتخذ الشیطان ولیا چا چې شیطان په دوستانه باندې وریو من دون الله ما سوا د الله نه فقط خسر خسرانا مبینا دا سړی تاوان کې واقع شو بخکار تاوان کې واقع شو جماړو د دې آیات په ځای کې مفسرین او اکثر مفسرین ډیر اقوال نقل کړی دي فلیغیرن خلق الله شیطان اغویل چې زو استاد بندگان ته حکم دی وستا خلق چره ستا پیدائش په بدل کی نو پای کی ډیر اقوال دي چا په کې دام شامل کړی زنانه چې خپل ورځونه یختو باسي کم کم زنانه چې خپل یختو سره نور یختي او ځای کوي کم زنانه چې خپل غاخونه اغنری کوي د خپل خاص تفاره کم زنانه چې خالونه دی هغه په کې داخلي کړی دي دارنګي نظر نیاز په کې داخل کړی دی خدا کی سره په کدام داخل کړی دی چې تغیر د خلق الله داري چې د انسان په مخ باندې الله ګیره راخی جاي دې ګیر ختم او ګیر کټ کوي دا شیطان هغه مشن تکمیل تر سوالی فر یغیرن خلق الله دا خلق پر الله پیدائش د الله دین د الله خلق پر خلق بدل کی دا شیطان مشن دې هغه دا عزم کړی چې دا بس بدلوما زمانو نبی صلی الله علیه وسلم هغه د خپل امت ته ویلي دي خالف المشرکین اے سما امتا خلاف کد مشرکانو ان حق الشوارب خپل پری کٹ کئی واف اللخا خپل گیری پری دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امتا دے گیری پری خودنا مستقل زان لزان لالفاظ ویلی دی امام نووی شرح دا صحیح مسلم کیا فرمائی لی دی سو الفاظ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی امت ویلی دی یو الفاظ دا ویلی واف اللخا واف اللحا خپل گیری پری دی بل روایت کی دارا جی امر بے احفاء
الشوارب وإعفاء اللحية وإعفاء اللحى نبي صلى الله عليه وسلم أمر کرده خفل پريد اغا کٹ کئی اخفل گره اغا اردی پريده بل روایت کر اغری جس الشوارب خفل گره خفل پريد کٹ کئی وارخ اللحى خفل گره زنن دی کئی وخالف المجوسا دم جوس مخالفت تو کئی بل حدیث کی وئی وعفو وعوفو وارخو وعوفو مستقل الفاظی پورا پریدی مقدار داغی زیاد کئی دارنگی زولن دیکی گری معاف کئی پلی گری مستقل الفاظ نبی صلی اللہ علیہ وسلم زان لزان لیویلی دی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیادان میلی دی دائیواز زمانہ داد سنن الفطرت تری مناغ سنت تری چاہت تمام انبیاء علیہ السلام داغی سنتی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرمائی عشر من الفطرہ لس خبر دی چی داد سنت تمام انبیاء علیہ السلام ندی چی پائی کی او داسی دی قص شارب و اعفاء اللحیا بریت کٹ کولو گرا برا پری خودل گرا وافر مقدار بانے پری خودل در تمام انبیاء علیہ السلام دی سنت دی موسیٰ علیہ السلام چی کرد تور نو واپس راغے خلق پر شرکی مبتلا شوے دے حارون علیہ السلام تزور ور کئی آتے زجر ور کاؤ چکی دیشی ستان پری دعوت کی طلب نقصان واقع شوی سستی واقع شوی اغد گیری نو در سر نوریو موسیٰ علیہ السلام تخ پدرور حارون علیہ السلام سوی یبن امہ یا زماد مرزوی اللہ تا خود بری حیتی ورا براسی ما گوری در گیری نو در سر نمنی سا امام شنقی تیازو اول بیان کی لکلی دا حدیق دا آیا تو اس طریح دلیل پدی بانی چی گر پری خودل واجب دی در تمام انبیاء علیہم السلام دا غی سنت دی امام ابن حزم مراتب و اجماع کی فرمائی دی واتفقو ان حلق اللحیتی مسلط لا تجوزو طول و نمال اتفاق کرے چی گر خرول دا بس شکلی دا او دا پا اتفاق در طول امت سر حرام دی زمان رو امام ابن القیم رحمہ اللہ ہم فرمائی دی شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ اغیم فرمائی دی بلکہ تمام ای موقع دیبان اتفاق دے ای مائی ارباچ کم مشہور امامان دی دا غیم اتفاق دے پدیبانے چی گیرہ خرول دا حرام کار دے دا دے دا قبضے نا کٹ کم کٹ کول دا حرام کار دے امام احمد رحمہ اللہ پر مستد کی روایت نقل کرے دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چی تاسد یہود و دا نصاراو خلاف وکی پٹول کارنے کی صحابہ کرام عرض کے لیا رسول اللہ ان اہل الكتاب یقصون آثانینہم یوفرون سبالہم یہود و نصارا پل بریت غٹ ساتی او گری اگی کٹ کئی دا قبضے نے کمی کٹ کئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل فخالفوہم دا غی خلاف کئی وفر آثانینکم پل گری مکمل پرے دئی اخفل بریج کم دی اگر کٹ کئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا قبضین دا کٹ کم کٹ کول بارکی ہم دا قہو کم کڑش دا یہود و دا نصارا و مخالفت دا کئی یاد رہے یہود و نصارا اگر گرے کٹ کئی دا قبضین کمی کٹ کئی اور چی مجوز دی مشرکان دی اگر مکمل خرائی منگا پا دوارو بانے منگا اللہ مکلف کلی چی تاسو با دا یہود و مخالفت کوئی دا نصارا و ام کوئی اور دا مجوز مخالفت با ام کوئی زمارونو دا گیر پر خودل دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حکم دے دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم حکم دا منگا کم نگنو منگ تا با دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم خبر دا ارچا نوچتے لیکن زڑیر پا افسوس سرویم صدا افسوس سرویم چننز منگا دا نبی دا شکل منگ تا مقبول ندے نن دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا کم حکم چرے پائی کی منگا دا خریکو گیر دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنتوا نبی صلی اللہ علیہ وسلم طریقوا حکمی پکڑیو لیکن اغیار زمنگ نوجوان نسل پخپل جال کی داسی پساو کلو چی غیر سنگ دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنت باغی نخری شروع کلے زمنگ نوجوان نسل باقی بانی نخری شروع کلے پری خود دل خدا یو طرف تو لیکن مسحر پسی دمر حد پوری وشوا چا پکی یو ڈیزائن کلے پگی رکی چا پل ڈیزائن پگی رکی کلے اے زمارنو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنت پک مگنے گورے ایمان بچر تا دلاست ور کلو زمنگ نو ایمان چر خراب شی پری خودل دا گری اخوی و خبر دا لیکن دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنت پسی مسخر کول بل طرف تر
راغلی زمارو من به د غیر نه متاثر کیږم زمارو من تخپل الله ویلی دی وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین تاسو چتی وای تاسو چت صفات والے وای ان کنتم مؤمنین کچره تاسو مؤمنان وای عبد الله ابن عباس سے روایت نقل مرفوعا سند کی کلام دے لیکن موقوفا عبد الله ابن عباس روایت سے امام بخاری ترجمۃ الباب کی نقل کرے علی اسلام یالو ولا یو علی اسلام بوچتی اسلام بانے اوبلشے نشی اوچتی دلے دا اسلام دا غیش تحزیف دا ثقافت دا طول پا تمام ادیان بانے اوچتی زمان اسلامی تحزیف زمان اسلامی ثقافت زمان اسلامی شکل او صورت زمان سیرت او صورت دا با دا اسلام موافق او داو پا تمام ادیان بانے اوچتی زمانو یو ارس کوما خرز رفق و گنی واوری او تاسو بلا جواب را کوئی تپوز استاسو ندا کوم چه آیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اغا چی گیر پر خود روا اغا بدیخ کار کی دا دا اغا شکل خنخ کار کی دا دا بارکی خواب عبداللہ عمر دل عاص فرمائی کما تسو کوئی چی دا نبی شکل صورت را تو بیان کزی نشم بیان ولی شاعر زکوئی شاعر وہی واحسن من کا لم تر قط عینی واحسن من کا لم تر دن نساو یا رسول اللہ ستا پشان خیستا زما سر گچرت نہ دے دلے واحسن من کا لم تر دن نساو ستا پشان خیستا گچرت مورم دلے سی کولے خلق لگا مبرم من کل عیبین تا خدا قسم عیب نہ پاک پیدا شوئی کان نکا قد خلق تکما تشاو او تا خود دسی پیدا شوئی لکا سنگ جی تاو اخترق شان تا پیدا شوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خوڑیر خیستاو آیا غیر خرولی وا بلکہ محکی یوسف علیہ السلام و السلام چا اللہ والا نیب خواست عالم ور کرو خرسو چکل ولی دا قرآن کریم دا غیر کوارے خرسو چکل ولی دا وقت تانا عیدی ہننا غیر پر لا سنر دیر حیران کیا تو وجن کٹلا پسان پوئے نشوی دا یوسف علیہ السلام پر شکر بان چکل نظر لگی دو پسان پوئی گن لان دلاس کٹ کئی دمر خواست اللہ ور کرو تا پوس کم گرے خرا ولی وا اخو گیرم رو خرا ولی اخو گیرم پری خود دلی وان تمام انبیاؤ کی یو نبی ثابت کی چاہ گیر خرا ولی تمام صحابہ کرام کی یو صحابی ثابت کی چاہ گیر خرا ولی زمارنو من گرند کافر نولی متاثر کی ہو نند انگریز نا د یہودینا د اندونا دغن من ولی متاثر کیو چکر ازر آغا شکل پٹی بانے پا موبائل کی وینم ما تر آغا شکل دیخ استمار بیگی او ما انا لخپل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شکل بیدل تیرش لکھ سو چکی زمارنو لکھ فکر پر اخپل رکی وکی زان ناس سوچ بکاو اللہ گواری سوچ میں کہو پل پدی نوجوان نسل بانے پدی میں نظر اگر جاؤ زان سے میں سوچ کہو یہ تصور میں جوڑ کو تصور میں کہو مائل چی گویا کی زنبی تا خطاب کم چی یا رسول اللہ ستا روحانی بچی ستا روحانی اولاد اگی خود تا قبول نکڑی اگی تو اگر جاؤلی ستا شکل صورت دخوا خی ستا روحانی بچی خونم دا غیر نمتاثر دی ستا روحانی بچی اگی خستا شکل دخوا خی ستا رو دشمن شکل خوا خی یا رسول اللہ تبر دی خبر اولاد دبارا دا سفارش امید ساتی چیز بخبر اللہ تر دیو بارک سفارش کوم لیکن آخرن غیر ستا دشمنان چکم دی اگی بخبر جار کیو آغستل اگی بخبر گرفت کیا غستلی دی یا رسول اللہ تر اخبر دو روحانی بچو نا خبر نہیں چاگی ستا رسول اللہ سر کبھی لو بھی وکلی اگی خستا سنت تار تار کلو اگی خستا بسنت بانی مسخری وکلی دیر زیاد افسوس لگ رہا گے چنن یا رسول اللہ ستا شکل خودی خستا شکل ہو ستا پچی نن ستا شکل ہوئی نخوا خی نن اگریس خبیس انت خبیس زناکار
دغه شکل ورستان نسل خو سا بچی خو خی ستا روحانی بچی خو خی ډیر افسوس تل راغه زمرلو خدا سوچم کاو چې الله رب العالمین دې نکی زمون ته نسل دې الله توفیق ورکی چې خپل ګیر خمو کبل طریقې سره فریری د مور کو د جون خو زمرلو اس پته نه لګي کرب منګل مرګ راځي کم سات کی زمون نه ساغستل کیږي خواشین الله دې نکی چرتم الله دې چرتم نکی چې زمون الله رب العالمین سواله پدا سے حالات کی چیز ما پا مخبان گیرہ نہیں مخبان گیرہ خرولی پا قبر کی بھی کیلی الترانو ملائک تپوس گئی ما تقول فی اقحاد الرجل اللہ دی بوئی صفیکم دلی سنی پا بارکی تاس سوئے وئی کم چی تاس ترالی گلے شوئے دے آیا چیز ما پا گیرہ ما پا مخبان گیرہ نہیں زا جواب کولے شما زا خوالت اللہ جواب ہے کزا جواب کوم معغی بز ما تقزیب گئی دروغ جنب دروغ ہوئی ستا زمارانو لگ پر اخبر گریوان کی سوچو گئی قسم ام باللہ صرف ستاسو تخیر خواہی دا پاروے ما دا بلس مقصد دا پارے زنوے ما مقصود دیم دقلے چی سبارا زمان دا اخبر اللہ سر پیشی لا او دا اخبر نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا غد اللہ سر اگر چی پا ممبر وائی ناسی محشر میدان کی حوزی کا سر پخوا کی اول تا دا غر دی حوز دا منگا گیلا سنرالو زمارانو چی زمان پا مخ پا نگیر نینو اگر دی مخلب سنگ منگ ورزو اگر دی مخلب منگ سنگ ورزو زمارانو زمانگا رسول لان دی منگ نئی ایو خبر برت پوسم اخیر خبر عرص کوم اگر دا زمارانو دا خبر زبا مخب مخبانی کوم مخکین انتوز لکڑی دا سیکان دغی خپل مشر دی خپل مقتدا دی ګورو نانک کو ته ویل کېدلی شي ګورو نانک اصرفدار کی دغی هلته هغه برسی مناوی گیار کال د هندوستان هم سیکان راځي د پاکستان سیکان هم برسی مناوی زما ورونو هم د دغه سیکانو مشر ګورو نانک خپل قوم ته ویلی وو دی سیکانو ته چې د یختو خیال ساتی صرف تمرا الفاظ ویلی وو د یختو خیال ساتی اغا سیکان دی دا گورو نانک خبرا دمرا پا سر و چشم بانی منی تیار دیو تا تکلیف همزان لور کئی دا سر یختیم پری خودری دی دا گری یختم پری دی بریتم پری دی دا ٹول بدن یخت پری دی او کم چے ضروری یختری چا غلر اکلیشی حتی چا غم پری دی ولی گورو نانک خبر کئی تپوس کم زمارنو گورو نانک آیا نبی دی آیا سوری اللہ تیر شوی دی ایو غٹ بزرگ و صحابی تیر شوی دے نا دا کافران و سر برا رے دا کافران و مشر دے لیکن زو تیخ پل رونو توی ما دے نوجوانانو توی ما سپینگی رو توی ما مشرانو کشرانو توی ما چی سکانو تا خپل مشر گرو نانک دمرا گران دے چی دا غام خبری پوش بانی دا خپل پدن نیو یختن کندم کئی زما رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم اخو دا ارچان و چت دے اخو امام الانبیاء دے نوالی منگا دا خبرا کت خلص ورے دا زتا پوستا کون آیا منگا خپل دا بینا دا گرو نانک دے حیثیت مرنکا آیا سمان نبی دا گرو نانک نم لاندی دے آیا سمان نبی دا قدر دا گرو نانک دے نشتر ہے زمارو لگا افسوس پکار دے پدیخ پلزان بانے منگنا پکار دے چلک حیاؤ کو لک شرم کو منگا زمارو کم حد پوری با منگا دا خپل اللہ نا بغاوت کو کم حد پوری با منگ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا خیستا سنت چکم نی دا انسان خائص دے دا نر او دا خزی فرقم پا دی سر را غلی دے دا بغنگولی روس دا کو دا خپو دران دی کو دیر خلق داوی جی دیر علکان داوی یار جی کمنگا یر پریدو منگ لبیت سو خزا درا کئی پا اغا سڑی دی لعنت وی پا اغا خزا دی لعنت وی چا غد نبی دا دی سو نصر دمر عداوت و دشمنی ری جتا توی تا گیر و حراو پا دا اغا خزا و پا دا اغا سڑی دی لعنت وی کم سڑی چی وی چی زبا گیر کی خیست نخکار کی گم دام گورا دیر غلط تصور دی تا کم کسان چی گیر والی تا پوستا سو لکوم دیر چا خزین دی ورکڑی دیو چا دا مجلس تا پاس ولی دی دیو چا روٹی تا ندی پری خود دی پا معاشرہ کسی حیثیت نشتری ولی زمرنو
دے خلق آغیت آئیو غلط تصور لگی معذر سر ویم کلچی تو توی گیرہ پرے دا پلانی سڑی گیرہ پرے خودلے او چرس کی پلانی سڑی گیرہ پرے خودلے او لاغانے کی زمان رو را بے بس عبارت دام وے چھ پلانی سڑی اغیو اغامونس کی او غلاغانے او کئی راشمونس ہم پرے دا لانے سڑے جی کم دے لگانے کے اور جم نہیں سے رو جم پڑے دا ایواز گیرا دیتا تا دا ہمیں دے دا بڑی دیو تو والی دا تکٹ کے پتے ہو جبانے چاہا پر خود دے دا او اخل آگانے کے یو بدکا رہنے کے دا اگر پر مخ کی خوی واز گیرا نا دا اگر پوزم شترے دا اگر گنم شترے بیت پوزم کٹ کا کنا چاہا اخل آگانے کے یو دا پوزی حال تشترے راشرا پوزم کٹ کا اگر گنم کٹ کا یواز گیرا گنانگار دا یواز گیرا گنانگار نا دا سمارلو دا خود سڑی پر غلطی دا دیو غلطی پوچ باندے تا دا اسلام حکم مبتنام ہوا بس آخری خبر کوما آخری درخواست کوما ما صرف تا اخبری خبری ستاسو خیر خواہی دا پارک کری اخبر سیما میں فارغ اکلا اللہ پدی بانے گوارے چھ ما اخبر سیما فارغ اکلا نور من او دل و نمن او دل دادار چھ اخبر خواہ خدا حکوی من او دل انشاءاللہ تعالی دیر خیر بوتا ملاوشی در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شکل و صورت دار چھا شکل و صورت تخیستنے اللہ ورنورم خواہی سور کی اللہ دی زمان دخبر نبیداری صورت سرمینہ